یاره کبار گدی دا خدای په قهر وخت دا څنګه گاڑی درا کړی دا خدای مسلمان ما خو د موري سم خرص کړه باقی می یو لیټرین پات دی کاغه می ولا خرص ک بیا بس کوما بیا په د سمات کم ځای کې کوما وی ولی لا ول سٹارټ ایدنو چې سٹارټ شو په خورو اوس ټول لاس سیناری باران دې خو پکې ټول لون شوما د دې نه هم موټر سیکل خو په گاڑی بیا ما سکولو تیرونه پرېږده تیرونه خو ختم وو خو مې پکې یو تیر بدل کړه پیمان چې دا ګاډې خو ماته په 2 کروڑ روپۍ ولوېده په دې ما څه کولو ټول خلک راته وایي ته غټ ټیک ټاک کړي وایي چېرته بې ګوبرې اخېستې وایي په دې نه څه کول تا خو پرې زه دا یاده پات کړم تا خو پرې هم زه دا یاده پات کړم مړه پرې ګاډي زه دا دې دغلته درځمه او دا شی واپس کړه یاره زما نورې باقي مې جایداد هم نشته چې دې لې قرض کړمه زه دا دې بارګین ته درځم په کومه لاره هم په دې لاره ځم یم اوس پیسې کې چې څنګه را ساتي دغلته بیا مودرېږه لال نه شي بازارې زه درلم در روان شوم هغه ما له خو دې پې باقي زه خو دې پې باقي بس غرق کړم مړه والله چې دا یاره دې پې پاک کړم بارګېني په ایمان چې دا ستا خوله ما اخېستې او ما خو دا ګاډي نو اخېستې تا خو ما سره ډوک بوک که زه دانې درلم ښه په لاره کې ولاړې شو هغه سټیرنګ خو یې هغه لخته دی مړه تا خو به ګاډي یې ما له روچاو مړه خیر خدای نه کولی ورخه ته یار هغه مې په دوکه خرڅ کړو لا اول شتاتې ده نو او وس پکې وی باران نه ساسي په غم اوختیو دې سره بس کو یار سې چې واپس کوم ته کوس او کنه اخو راته واپس کی کنه باغی خو ما نور گاڑی غسرې پیسې را سره نشته دې سره به وس کو یار ور مخه تا کو نه کاله به خیر کی مړه چې راشو دا کاګو به وسره بارګېني خدای دې بیخو بوجا پرې ګاډو کاګا مې رېګ د خدای په اړه مؤمنه سو وجني خو نه چې وجني دې ما د ښکاری سره په سر راغې ودرېګا ودرېګا پټېګا مو غل سړی اخره کې پټېګې ها راشه په شرمول دې پیو شرمول ما روزا روزا به خدای په اړه مؤمنه سره کنه مګي سوې ته نه وځي خدای نه نه پیسو خبره ده خبره به وکاسو ته وکینو خبره به ختمه کو تو غسول بنا کے رکھنے تالا مومینا ٹھیک تا کر یار تو کسان بکینا اوپا جرگا کی او فیصلہ بوکو چستا سکی گی اپا بانا را کیوں چستا سکی گا پس تالا رکھا نیتا تو غزرلہ چی رنگی یار دا والے دو کسانو تا سرا نکینا ما گاڑی دیرا کرے اسے واپس کا دی واپس در کوم واپس کی سلس دے خدای ظالمہ یو دو گزا پلشتک پی واچا ما بیا با نرا ساسی دو گزا پلشتک پزوستا پا کمارا جوم پا کمارا